وند داسې سول غواړو درنا چې لتر خو څخه خواږه جوړ شي دنې شي توکو نام اور کشي او لته زاب نشود جوړ شي هر یو کار تس په سلای بدل شي ټولو بارو تو نارنج جوړ شي هر یو کار تس په سلای بدل شي ټولو بارو تو نارنج جوړ شي چې د حریت اذان له ارګه واورم مفتونه هله به مې زړه جوړ شي قدرمن ناصح صاحب خری صاحب راځه سمره افغانانو څه ارزان وینې د مظلوم افغانانو څه ارزان وې څومره په ویلو ویلو په ناګونا روان وې وینې د مظلوم افغانانو څه ارزان وې وینې د مظلوم افغانانو څه ارزان وې زه سړه هوا د امن و لګې د هر خواته څه سړه هوا د امن و لګې افغانانو څه ارزان وې وینې د مظلوم افغانانو څه ارزان وې څومره په ویلو ویلو په ناګونا روان وې وینې د مظلوم افغانانو څه ارزان وې وینې د مظلوم افغانانو څه ارزان وې ځکه خو غربیانو هر ورځ وشال داړل راته ځکه خو غربیانو هر ورځ وشال داړل راته افغانانو څه ارزان وې وینې د مظلوم افغانانو څه ارزان وې څومره په ویلو ویلو په ناګونا روان وې وینې د مظلوم افغانانو څه ارزان وې وینې د مظلوم افغانانو څه ارزان وې څه پسرو سکرواټو مزل ختم شو د دې منزل څه پسرو سکرواټو مزل ختم شو د دې منزل صدقه شاړه غنوي وي
وینې د مظلوم افغانانو سره ارزان وي وینې د مظلوم افغانانو سره ارزان وي افغانانو سره ارزان وي وینې د مظلوم افغانانو سره ارزان وي وامل دانشما لنګاستا د شاهد ورور مزار وامل دانشما لنګاستا د شاهد ورور مزار ناو پر جنډ د قبر شناختې همران وې وینې د مظلوم افغانانو سره ارزان وي وینې د مظلوم افغانانو سره ارزان وي څومره په ویلو ویلو په ناګنا روان وي وینې د مظلوم افغانانو سره ارزان وي وینې د مظلوم افغانانو سره ارزان وي وینې د مظلوم افغانانو سره ارزان وي جزاكم الله احسن الجزاء